أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه. ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. صدق الله العلي العظيم. ده آيات كريمة ده سورة سبا يوجر شم نمبر آيات فجي آياتون كي الله تبارك وتعالى بيادة كافرانو او ده هغه کسانو چې د دین اسلام څخه به منکر و د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه به منکر و د هغوی حالت بیانوي او د دې په دنیا کې ویناوي او بیا چې کله دی د قیامت په ورځ د قبرونو څخه راپورته سي هلته د دې انجام او د دې خبرې د دې حال بیانوي. د الله تبارک وتعالی په دې کې حکمت دی چې انسانان ای داسې جوړ کړي دي چې ځینې به د اسلام دین مني ځینې به یې نه مني. که نه نو الله چې وغواړي ټول خلک مؤمنان هم ګرځولی سي. الله تبارک وتعالی پر دې باندې قادر دی چې مخ د مځکې ټول خلک الله عز وجل ته پر سجده باندې پرېوځي، د الله عز وجل خاص بندگان جوړ سي او داسې بندگان جوړ سي لکه ملائکې چې یو رف د سترګو د الله مخالفت نه کوي. انسانان هم داسې جوړولی سي او الله پر دې باندې قادر دی چې د ټولو زړونه چپا واوړي، یو لا د حق دین ته رانسي، ټول د الله عز وجل د دین مخالف جوړ سي. خو دا د الله تعالی حکمت دی چې انسانان یې پیدا کړي دي او څوک یې دوزخیان لیکلي دي، څوک یې جنتیان لیکلي دي. دوی ته یو اندازه اختیار ورکړی دی چې تاسو نیک عمل کوئ که بد عمل کوئ. دا نو څومره اختیار دی. حضرت علی رضی الله عنه یو چا پوښتنه ځینې وکړه چې یا امیر المؤمنین، که چیرې موږ ټول الله دوزخیان لیکلي یو نو بیا موږ ته نیک عمل څه فایده رسوي؟ نو بیا زموږ څه اختیار دی که موږ نیک عمل کوو که بد عمل کوو؟ نو بیا به موږ ته د جنت تلل ممکن نه وي، او که جنتیان لیکلي یو نو بیا به موږ ته څه اختیار وي چې موږ نیک عمل کوو یا بد عمل کوو؟ او پر دې باندې به موږ ته بدله راکول کېږي؟ نو موږ ته خو اختیار نشته. حضرت علی رضی الله عنه په جواب کې ورته وویل چې اندازه اختیار الله و انسانانو ته ورکړی دی، دومره اختیار یې ورکړی دی. د تې حکم وکړي ته پر یوه پښه ودرېږه، یوه پښه پورته کړه. هغه کس چې یوه پښه پورته کړه پر یوه پښه باندې ودرېدی، بیا یې ورته وویل چې دا بله پښه هم پورته کړه. هغه کس ورته وویل چې دا دوهمه پښه خو نسم پورته کولی. علی رضی الله عنه ورته وویل چې الله دومره اختیار تا ته درکړی دی چې یوه پښه پورته کړې، خو دومره اختیار یې نه دی درکړی چې دواړه پښې پورته کړې. په اعمالو کې هم الله یو اندازه اختیار تا ته درکړی دی چې ته اعمال نیک یې که بد کړې. او د الله عجیبه قانون دا دی چې هر څه انبیاء علیهم السلام یې راستولی دي، هر قوم ته چې لیږلي دي، لومړی د هغه قوم غریب خلق په نبی پسې سوي دي، او اغنیا مالداران او هغه سرداران هغوی یې مخالفت کړی دي. تر ډېره وخته پورې دا مخالفت للی دي، حتی چې اخیر دا منکران په بعضو ځایو کې هلاک سوي دي، په بعضو ځایو کې معجزه پیغمبر ورته ښکاره کړې ده، او په بعضو ځایو کې دا دعوت سلسله تر ډېره وخته رسېدلې وي. په هر صورت پیغمبر علیه السلام چې الله په پیغمبرۍ ولېږي، بیا د قوم سرمایه داران واکداران مغرور خلک ځینې منکر وه. الله عز وجل یې یادونه کوي، وایي کوم کسان چې کافران دي، دوی پیغمبر علیه السلام ته داسې وایي موږ پر دې قرآن ایمان نه راوړو، او موږ
هغه کتابونه چې در دې قران مخکې نازل شوی دي پر هغه هم ایمان نه راوړو. موږ د الله د عذاب څخه ځکه نه بیریږو چې زموږ مالونه خو ډیر دي، خلک مو ډیر دي، واکداران یو، مالداران یو، سرداران یو، هر څه عذاب چې راشي موږ یې په مال او په زور مخه نیسو. دا خبرې کوي الله عز وجل فرمایي، وایي دا خو یې د دنیا خبرې دي. ای پیغمبره، که چیرې ته د دې هغه د ضعف حالت او د مایوسیت حالت په قیامت کې ووینې چې هلته د دوی بدنونه ریش دي، د وهم څخه پوره خبرې نسې کولی، او کله چې دوی عذاب ته ودرېږي هغه کمزوري خلک به پر دې سردارانو مخ راواړي چې تاسو موږ دوکه کړي وو، تاسو موږ ودې خوا ته هڅولي وو چې پر پیغمبر ایمان مه راوړئ، پر قرآن ایمان مه راوړئ. سرداران به ورته ووایي چې یا موږ خو صحیح دي، تاسو منع کړي واس، مگر خو تاسو مو عقل درلودی، فکر مو درلودی، قرآن درته راغلی و، حق درته راغلی و، د دې ټولو شیانو سره تاسو پر حق سترګې پټې کړلې، زموږ خبره مو ومنله. په دغه حالت کې به الله عز وجل فرمایي، و ای پیغمبره، ته به دوی ووینې چې دوی څنګه د ضعف حالت کې دي، څنګه د ویرې او د وهم په حالت کې دي. دا یې د اوس د دنیا خبرې دي. دا خبرې الله عز وجل په دې آیاتو کې د دې را نقلوي، او بیا ورپسې د دې دا تقاضاوي چې موږ مالونه لرو، الله د دې خبرې رد کړي چې الله عز وجل چاته وغواړي مال ورکوي، چاته چې ونه غواړي نه ورکوي. ځکه دوی به یو دلیل دا وایه چې موږ ښه خلک یو، که موږ ښه خلک نه وای الله به مالونه نه وای راکړي. الله څومره مالونه موږ ته راکړي دي، څومره پیسې راکړي دي. تاسو مسلمانان هېڅ نه لري، معلومداره موږ الله ته خوښ خلک یو. الله عز وجل د دې خبرې رد هم کوي چې تا ته الله فیصله ده چې په دنیا کې چاته مال لږ ورکوي، چاته یې ډېر ورکوي، خو په آخرت کې بیا د الله د دشمنانو لپاره هېڅ څه هم نشته. راځو د آیاتو ترجمه کې الله عز وجل فرمایي، وقال وای الذین، هغه کسان کفرو چې کافران دي، داسې وایي، لن نؤمن، هرگز موږ ایمان نه راوړو، بهذا القرآن، پر دې قرآن باندې، ولا دا غرنګ ایمان نه راوړو، بالذی، پر هغه کتاب باندې، بین یدیه، چې مخکې تر دې قرآن دی، پر هغه هم ایمان نه راوړو. الله عز وجل فرمایي، وای دا ای د دنیا خبرې دي، کاش کې ته د دې د آخرت د ذوب حال ووینې چې د قیامت په ورځ څنګه بدنونه ریږدي، څنګه د وهم او د ویرې په حالت کې دي، څنګه په زاریو په ژړا دي. کاش کې ته حالت ووینې، عجیبه به درته معلومه شي. دا د دنیا خبرې، او په آخرت کې هغه د دې د ذوق و د عاجزۍ خبرې، عجیبه به درته معلومه شي. ولو ترا، او که ته ووینې ای پیغمبره صلی الله علیه وسلم، اذ هغه وخت الظالمون، چې ظالمان موقوفون، درول سوي، عند ربهم، فنیز در رب خپل، ټول ظالمان د الله په حضور کې کلک درول سوي د حساب او د کتاب د پاره، او په سخت ویره کې وي. دلته به نو دی بعضی د بازو سره خبرې وکي، سرداران به د دې ضعیفانو سره خبرې وکي، ځکه دا قانون دی په هر ښار هر قریه کې چې د هغه قریه واکمن او سردار څنګه عقیده لري، بس دا غریب خلک یې ټول په پسې، هغه که یو خبره رد کړل د عوام خلک یې هم ردوي، که هغه تایید کړه دوی هم تاییدوي. نو دا چې په پټو سترګو په خپلو سردارانو پسې تللي، په دغه ورځ به نو دغه ضعیفان خلک به د خپلو سردارانو ګریوانو ته لاس ور واچوي چې تاسې دا کار کاوه، تاسې موږ د حق منع کړي وو. الله یې بیان کړي، ویرجع، رجوع به وکړي، بعضهم، بعضی د دې، الی بعض، و بعضو ته القول د وینا، بعضی به پر بعضو باندې د خبرو رجوع وکړي، خبرې به ورته وکړي، او دلایل به ورسره ووایي، اعتراضات به ورباندې وکړي. څنګه دلایل؟ څنګه خبرې؟ یقول، ووایي، الذین استضعفوا، هغه کسان چې کمزوران دي په دنیا کې، للذین، هغه کسانو ته، استکبرو، چې دوی کبر کړی دی، لوی والا دي، ځانونه سرداران بولي، ځانونه غټ بولي، دا کمزوران به دي سردارانو ته داسې ووایي، لولا انتم، که چیرې نه وای تاسو، لکنا، خامخا به موږ وای مؤمنین، مؤمنان به وای. ای سردارانو، که تاسو نه وای موږ به اوس مؤمنان وای، خو تاسو موږ دوکه کو. هغه سرداران به ورته ووایي چې یا داسې خو نه ده، دا حق لکه موږ ته چې راغلی و تاسو ته هم راغلی و. قال، وبه وایي، الذین، هغه کسان، استکبرو، چې کبر یې په دنیا کې کړی دي، ځانونه یې غټ ښودلی دي، للذین استضعفوا، هغه کسانو ته چې ضعیفان دي، دا کمزورانو ته به سرداران داسې ووایي، انحنو صددناکم،
آیا موږ تاسو منع کړي واس عن الهدى د هدایت څخه بعد وروسته اذ تر هغه جا چې رالی کوم تاسو ته حق درته رالی هدایت درته رالی بل خبره دا ده کنتم تاسو یاست مجرمین جرم کوونکي یاست نو تاسو ولې په پټو سترګو په موږ پسې واست تاسو کوم عقل درلودی فکر مو درلودی سترګې مو درلودې غوږونه مو درلوده حق درته راغلی و هدایت درته راغلی و سترګې مو ورباندې پټې کړلې بلا دلیله زموږ خبره مو منله تاسو جرم کړی دي ولې مو د عقله کار نه اخیستی ولې مو د فکره کار نه اخیستی چې په پټو سترګو په سردارانو پسې روان واست بیا به ضعیفان ورته ووایي ویا داسې خو نه ده تاسو به موږ ته ډول ډول تدبیرونه کول د شپې او د ورځې به مو میکرونه او چلونه موږ ته تیارول موږ به مو حق ته نه پرېښودو وقال ووایي الذین استضعفوا الذین هغه کسان استضعفوا چې ضعیفان دي للذین استکبروا هغه کسانو ته چې کبر والا دي لوی والا دي داسې به ورته ووایي دا کمزوران به خپلو سردارانو ته داسې ووایي مکر اللیل بل خبره دا ده مکر اللیل چل د شپې و نهار د ورځې تاسو د شپې او د ورځې تدبیرونه ستاسو د شپې او د ورځې چلونه پریبونه میکرونه دا ده دې باعث وه چې موږ هدایت پرېښودی حق مو پرېښودی پر باطل روان شو اذ هغه وخت تأمروننا چې تاسو موږ ته امر کوئ ان د دې نکفوره چې موږ کفر وکړو بالله په الله سره ونجعل او موږ وګرځو له دې الله لره اندادا شریکان واسر الندامه او دې به پټي پښیماني لما راوا العذاب چې کله دې عذاب وویني دې په دې خبرو کې اخته یې عذاب ورباندې راشي بس د دې خبرو به یې واچي د دې دلایلو به یې واچي بس عذابو ته به وروغورځول شي وجعلنا موږ به وګرځو الاغلال زنجران في اعناق الذين فغاړو کې د هغه کسانو کفرو چې کافران دي د دې کافرانو په غاړو کې به او په سټانو کې به مضبوط مضبوط توقونه او زنجیرونه ور واچول سي او جهنم ته به ور وغورځول سي خبرې مبرې به نورې پاتې او دا پر دوی ظلم نه کېږي هل یجزون جزا نه ورکول کېږي دوی ته الا خو بیا ورکول کېږي ما هغه کانو چې ودوی یعملون عمل یې کوه چې څنګه عمل کاوه بس دغه عمل مطابق به دوی ته جزا ورکول کېږي بلا بد ظلم نسته ورباندې وما ارسلنا في قريه وما ارسلنا في قريه من نذير الا قال مترفوها انا بما ارسلتم به كافرون لدايه كريمه شان نزول داسو چې یو دوه کسان په مکه مکرمه کې په مال باندې سره شریکان و د جهالت په وخت کې تر اسلام مخکې دا چې چیرې و هغه بېله خبره ده کله چې یو څه وخت معامله سره وکړل او تقسیم یې سره وکړي دا یو کس اولاړی لیر یو ساحلی سیمه ده الته اوس دې تر داسې اندازې پورې چې پیغمبر علیه السلام الله په پیغمبري ولېږه او د پیغمبر علیه السلام اوازه تر ډېره لیرې ځای ولاړه هغه ساحلي ملګري یو مکتوب دې بل ملګري ته ولیکي دا پخوانی شریک ته چې د دغه پیغمبر په اړه معلومات راکه چې دا څنګه دعوت شروع کړی دی او څه وایي د ساحلي ملګري مکتوب چې دې بل ملګري ته رالی دې بل ملګري د مکتوب په جواب کې ورته ولیکل چې دا یو داسې کس دی چې یوازې زموږ په سیمه کې هغه غریب خلک مسکینان نداران چې ټوتبه خلک ورپسې دي سردارانو واکمنانو باعزت والا د دوی په عقیده غورت کړی دی مکتوب چې ولاړې ساحلي ملګري ته ساحلي ملګري دستې را روان شو رالی دې بل ملګري ته وویل چې چیرې اوسېږي دا پیغمبر د پیغمبر ماته وښیه هغه بل ملګري چې کله پیغمبر ورته وشو دی هغه ساحلي ملګری رالی سیدا پیغمبر علیه السلام ته او د پیغمبر علیه السلام څخه یې پوښتنه وکړل چې ته د څه شي دعوت چلی یې تا د څه شي دعوه شروع کړې ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اسلام هغه اهم جزئیات ورته بیان کړل چې د اسلام دعوت چلوم او په اسلام کې دا هدایت د الله حقوق برپایه کول د الله د مخلوق حقوق برپایه کول بس ساحلی ملګری چې دا خبرې واورېدلې نو یو دم یې ورته وویل اشهد انک رسول الله زه پر دې شاهدي ورکوم چې ته یقینا د الله رسول یې پیغمبر علیه السلام د ده څخه پوښتنه وکړه چې د څه شي څخه دې معلوم وکړه چې زه د الله رسول یم ده په جواب کې ورته وویل چې ما ته دا خبرې تنبیه راکړل چې ما د پخوانیو کتابونو مطالعه کړې ده
په هر زمانہ هر پیړی کې چې الله پیغمبر را لېږلې دي لمړی غریبانو نادارانو چټټوب خلکو تایید کړی دي او سردارانو واکمنانو رد کړی دي دا په تاریخ کې ارچی دی داسې می ماته چې ملګری وویل چې دا یو داسې څوک دی چې غریبان خلک املاتړ کوي د قوم سرداران واکمنان وګورت کړی دي زپوسوم چې دا پیغمبر الله عز وجل دا خبرې یادونه کوي او بیا دا هغه خبرې رد کوي چې بعضی کافرانو به ویل موږ الله ته نږدې خلک یو کلا ته نږدې خلک نه وای موږ ته به الله مالونه نه وای راکړي موږ څونه ډېر مالونه لرو الله عز وجل فرمایي وما ارسلنا موږ نه دي لېږلی فی قریة په هیڅ یو کلي کې من نذیر د یو ویرونکي څخه الا خو بیا لېږلی دي قال چې ویل به مطرفوها هغه سرمایه دارانو خلو د دې کلي داسې به ویل انا بېشکه موږ چې یو بما په هغه شیانو باندې ارسلتم چې تاسو لېږل سوي یاست بهی په هغه شي سره کافرون کافران یو تاسو ته چې کوم شی درکول سوی دی تاسو چې د کوم شي لپاره په پیغمبرۍ لېږل سوي یاست هغه موږ نه منو وقالو دوی به ویل نحن موږ چې یو اکثر اموالا ډېر یو ازروی مال و اولادا ازروی اولاد وما نحن بمعذبین موږ نه یو په عذاب کېدونکي نه یو عذاب نه راکول کېږي الله ته نږدې خلک یو ځکه مالونه ډېر لرو اولادونه ډېر لرو قلت ورته وایه پیغمبره دوی ته داسې ووایه ان بېشکه ربي رب زما چې دی یبسط الرزق پراخوي رزق لمن هغه چا لره یې شاو چې خوښه سي ویقدر تنګیي هغه چا لره چې یې خوښه سي ولكن دون خبره د اکثر الناس اکثره خلک لا یعلمون نه پوهېږي تا د الله خوښه ده چاته په دنیا کې رزق ډېر ورکوي چاته یې لر ورکوي او په آخرت کې بیا د کافرانو لپاره قطعا څه هم نشته وما اموالکم نه دي مالونه ستاسو ولا اولادکم نه اولادونه ستاسو بالتي په هغه سره تقربکم چې تاسو نږدېوالی کوي عندنا په نیز موږ زلفا د درجې نږدېوالی نه دي الا خو بیا ستا دا نږدېوالی من هغه چا لره امنه چې ایمان راوړي دا چې تاسو مالونه لري دا چې تاسو اولادونه لري تاسو موږ ته دا ستاسو مالونه او اولادونه په درجه کې نږدې کولی نسي او یوازې نږدې کېږي څوک من امنه څوک چې ایمان راوړي وعمل الصالحات او عمل د نیکو وکړي فاولئک دغه کسان چې دي لهم دی لره جزاء ضعف مزدوري دوه چنده ده بما په سبب د هغه عمل عملو چې دی کړی دي او هم دی به فی الغرفات فبلخانو کې د جنت آمنون په امن به وي او والذین هغه کسان یسعون چې کوشش کوي فی آیاتنا په آیاتو کې زموږ معاجزین چې دی عاجزه کوونکي وي غواړي چې د الله آیاتونه د الله احکام د الله دین له منځه یوسي اولئک دغه کسان چې دی فی العذاب په عذاب کې به مخضرون حاضر کړل سوي وي او قلت ورته وایه پیغمبره ان بېشکه ربي رب زما چې دی یبسط الرزق فراخ ورکوي رزق لمن هغه چا لره یې شاو چې خوښه سي من عباده د خپلو بندګانو څخه ویقدر له او تنګیي دا کس لره رزق چا لره چې یې خوښه سي وما انفقتم او هغه شی چې تاسو نفقه کوي من شیء د یو شي څخه فهو پس دغه شی یخلفه بدلای الله ورکوي او هو خیر الرازقین او الله عز وجل بهترین رزق ورکوونکی دی دې کې عامه تنبیه د مسلمانانو او د ټولو بندگانو ټولو انسانانو لپاره ده چې د رزق ذمہواری د الله چا ته رزق پراخ ورکوي چا ته رزق تنګ ورکوي او مال په مصرفولو نه خلاصېږي دا یو اهمه تنبیه ده دلته تفسیر لیکلی دی چې د الله عز وجل قانون داسې دی چې رزق چا ته ورکوي خو هغه کس چې رزق پر مشروع طریقه څومره مصرفوي هغومره الله ورته راولي یو کس چې مال مصرفوي د خپل ځان دپاره په اسراف نه د خپل اولاد دپاره په اسراف نه صدقې ورکوي څومره چې دی دا مال مصرفوي هغومره الله عز وجل د ته مال راولي په مشروع او روا طریقه سره د الله عز وجل و غریبو بندگانو ته مال ورکول پر ځان مصرفول پر اولاد مصرفول دا چې هر څومره مصرفیږي هغومره مال راځي او هر څومره چې څوک لاستنګي پر ځان اولاد د الله پر غریبو مخلوقاتو باندې هغومره بلج رزق ورته راځي ځکه د الله قانون داسې دی چې په دنیا کې د کم شي مصرف ډیر وي د هغه پیداوار هم ډیر وي
او د کم شي چې مصرف لږ وي د هغه پیداوار هم لږ وي. ځکه که وکتل سي د دې لپاره مثال ویلی دي چې انسانان څو شیان بیخي ډېر مصرفوي، غوایان ډېر مصرفوي، د غوایانو غوښې ډېرې مصرفوي، پسونه مصرفوي، وزې مصرفوي. دغه غوایان، پسونه، وزې دا دومرې مصرفېږي چې دا هر کال د قربانۍ لپاره په میلیاردونو میلیاردونو الالېږي. بیا هم که وکتل سي په دنیا کې تر ټولو حیوانانو د دغه حیوانانو نسل ډېر دی، او دې ته د دې برخلاف که ځینې حیوانان وکتل سي لکه سپیان، پیشوګانې، دا په کال کې یو وار دوه واره بچان زېږوي او په هر وار یې څو څو بچان زېږوي، مګر بیا یې هم وجود کم دی، ځکه د دې مصرف نشته. د هغه غوایانو او د وزو د پسو مصرف ډېر دی، پیداوار یې هم الله ډېر کړی دی. چار څومره مصرفوي هغومره پیدا کېږي. ښه مثال یې دا دی، بیت الله الحرام ته چې یو کس ورسي، هلته دا دم د شکریې الالیي یا وغواړي چې هلته اضحیه وکړي، نو دلته د بیت الله الحرام و مبارک ځای ته چې کوم حاجان راغلی دي د لیرې لیرې ځایو څخه په میلیونونو خلک دي، بیا به هم یو حاجي پیدا نه کړي چې وایي ما پسنه کې پیدا. بلکې جالبه خو لا دا ده چې دلته تر دې ځای هلته ارزانه دي پسونه، هر وخت چې وغواړې په هره دقیقه چې وغواړې بس پسه ستا د دې ټولو دپاره. او څوک داسې ویلی هم نشته چې سعودي حکومت خو دومره ډېر حاجان لري، نو سعودي حکومت د دې پسو دپاره مستقل د یو ملک سره قرارداد کړي، هېڅ قرارداد یې نه دی کړی. بس الله عز وجل چې څومره مصرف یو ځای وي هغومره مال ورته پیدا کړي. نو وایي په دې کې دا پیغام دی تا ته چې الله مال درکړی دی چې څومره پر اولاد د خوراکي او د رزق پراخي راولي هغومره الله ډېر مال درته راولي، څومره چې ډېرې صدقې کوي هغومره الله مال ډېر درته راولي، او که چې څومره لاس تنګ کوي په هغه اندازه به د پیداوار هم کمي. دا قانون دی، تاسو تجربه کړي، په دې کې شک نشته. سبحان ربک رب العزة عما يصفون، سلام علی المرسلین والحمد لله.